هرات چې د هیواد 90 سلنه زعفران ورڅخه ترلاسه کیږي سږ کال نسبت تیر کال ته د کرونا ویروس او وچکالۍ له امله یې د حاصلاتو کچه نږدې 15 سلنه راټیټه شوې ده. تیر کال د هرات د کروندو څخه تر شل ټنه زیات زعفران ترلاسه شوي، خو سږ کال اټکل کیږي چې لس ټنه زعفران به ورڅخه ترلاسه شي. امسال متاسفانه تا حدود 40 تا 50 درصد یا 30 درصد کاهش تولید بوده. وقت تولید کاهش کنه طبیعتا دیگه تقاضا بالا میره و سبب از این میشه که قیمت ها افزایش کنند. وقت گرانی باشه شیمیا اینا نتونه بخره، وقتی که آب نباشه، رسیدگی نباشه، هر کی باشه نمیتونه مثلا به ایالت به اینا برسه، مجبوره که به ایالت اینا که نگاه میکنه به ایالت این سال باشه سال دیگه اینا مجبور تعطیل کنه کارو. دا زعفرانو کروندګر او سوداګر وای دا زعفرانو کشت ودی په برخه کې د دولت نمرسته د دې لامل شوی چې ډیری کسان ورڅخه خلاص په سر شي. دوی له اسلامي امارت غواړي چې د زعفرانو په ګډون ټولو کرنیزو محصولاتو ته د صادراتو زمینه برابره کړي. برای ما باید شرایط اینا فراهم بسازن که ما بتونیم جنس خور صادر کنیم. یکی بحث صادر کردن جنس، یکی بحث برگشت پول برای ما نه. ما فعلا از نگاه برگشت پول هم دوچار مشکلیم، به خاطر از اینکه بانک ها تعطیله، بانک ها برای ما پول زود بر نمیگردونن، به مو اساس ما فعلا نمیتونیم به عنوان جنس خور صادر کنیم. که اصم چه اسمال در تیر پرتلا در زعفران و بیل وره شبه خود در حاصلات و کمیدو در دیره شرکتون و کاروباریانو پر کار منفی اغیز کردی. ولی فعلا در واسه مثلا بیکری زیاد، مثلا صادرات که نیست، فروشی که نیست، معاش کاهش کده و تعداد کارمندا کم شدن، از او خاطر کفاف فامیل ما نمیکنه. د هرات زعفران چې د ګاونډیو هیوادونو په پرتله د ښه کیفیت لرونکي دي، هند، چین، اسپانیا، جرمنی او امریکا هیوادونو ته صادریږي. سوداګر وایي لا هم د صادرات او کښت په برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي، خو دولت تر اوسه په دې برخه کې کوم اقدام نه دی کړی. په دې تیرو کې خو څه د وچکالۍ په خاطر باندې د زراعتي توکو درجه ټیټه و ډیره، ځکه چې یو ګرمي وه او بل هم دا وي چې اوبه نه وه، وچکالي وه، نو خلک دې سره لاسو ګرېوان سوله. نو آینده وخت کې امید لرو چې انشاءالله ډېر ښه به زراعتي توکي پر پورته درجه سي. د هرات غوریان، پښتون زرغون، ګذره، انجیل او زندهجان هغه ولسوالۍ دي چې په پراخه کچه زعفران ترې ترلاسه کیږي. شرف الدین کاکړ، شمشاد نیوز، هرات.